গ্রাণ লিদুঙ্কো, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। পো তির দাসকে মুঙ্গা দ কিবোর্ড পো এসেনশিয়াল ইয়া আসাসি শর্টকাটস মানে খবর কড়বি। নন বিয়া হাম দ কিবোর্ড পো শর্টকাট কি মানে খবর কউ ইয়া শর্টকাটস মানে খবর কউ, খুনন বা দ ডেস্কটপ পো শর্টকাট কি মানে খবর কউ ইয়া শর্টকাটস মানে কুমি শর্টকাট কেন দি চি কলম মুঙ্গা পো খপল কম্পিউটার কে খুসুস পো ডেস্কটপ কে কার কউ দ ফাইলিনো ফোল্ডার ও সারা দ স্টার্ট মেনু সারা দ টাস্ক বার সারা চাগা মুং তাজিয়াত পকারে গি নুনন পদে বানে খবরে কউ। রাজম ওয়ার্ড ফাইল খলাস উমা আওয়ালিন শর্টকাট কি চি তাসু দল তা গোরে মুং সারা দা দ স্টার্ট মেনু দ খলাস ওলো দ পারা কচির তাসু ওয়াড়ে চি দ কিবোর্ড সখা স্টার্ট মেনু খলাস কই দা স্টার্ট মেনু চি তাসু গোরে দি দ পারা কমি শর্টকাট কে আনি দিন দ কম শর্টকাট কি পোয়াস্তে বান মুং কওলে শুদ কিবোর্ড সখা স্টার্ট মেনু খলাস কো ইয়ো খুদা দা চি দা দ উইন্ডো লোগো কি ইয়া উইন্ডো বটন চি দা পড কিবোর্ড কি তাসু কচির পদি বান ক্লিক কি গোরে মুং তাসু কি গি স্টার্ট মেনু খলাসি কি বিয়া চি ক্লিক কি স্টার্ট মেনু বন্দি গি উইন্ডো লোগো কি বান মুং খবর কড়বে কচির তাসু বিয়া হাম তাসু মালুমাত নশি চি দা কম বটন দা দা বটন চে গোরে তাসু কিবোর্ড কি দিতা উইন্ডো লোগো কি ওর কি ওস চি প্লিজ ক্লিক কম গোরে কি খপল কিবোর্ড না পদি মে ক্লিক কি স্টার্ট মেনু সশবা খলাস শু বিয়া চি ক্লিক কম দা স্টার্ট মেনু খতমাই বল কচির জ কন্ট্রোল আও এসকেপ উনি সম দ কিবোর্ড সখা বিয়া হাম মা তাসু কি স্টার্ট মেনু খলাস গোর কন্ট্রোল এসকেপ বটন বানে মা ক্লিক কো স্টার্ট মেনু খলাস শু কচির বিয়া পর ক্লিক কম স্টার্ট মেনু সিকি গি বিরত খতমি গি বল শর্টকাট কি মুং সারা দ স্টার্ট মেনু দ সাইজ দ ভারা দা কচির তাসু ওয়াড়ে খপল দ স্টার্ট মেনু সাইজ জিয়াত কম কই দ কিবোর্ড সখা নদী দ পার শর্টকাট কি ছিয়ে দ কন্ট্রোল এরুকিজ দি কওয়াড়ে খি তরফ তা ঘাটা শি রাইট এরু কি ক্লিক কা কওয়াড়ে বারা ঘাটা শি আপ এরু কি ক্লিক কা কওয়াড়ে ওড়া শি ডাউন এরু কি ক্লিক কা কওয়াড়ে শি খি তরফ তা ওড়া শি ও বখি ছাপ খতা ওড়া শি লেফট এরু কি বান ক্লিক কি দা উস্তা সো গোরে জরা আজম স্টার্ট মেনু মে খলাস করা দা স্টার্ট মেনু দম সদা কানা দা বিলকুল দা স্টার্ট মেনু জরা গলম দল তমে সে চলো কো কচি রিজ কন্ট্রোল উনি সমা গোরে কন্ট্রোল উনি সম রাইট এরু কি বান ক্লিক কমা জম স্টার্ট মেনু রাইট খতা ঘাটি কচিরি লেফট খতা ক্লিক কম তাসো গোরে লেফট খতা রাগুন্ডেগি ও ওড়াকি গি আও কচিরি ডাউন এরু কি ক্লিক কম লান্দ খতা ওড়াকি কি গি আও কচিরি রাইট ক্লিক কম বিরতা ঘটি গি ওকে আপ ক্লিক কম আম বিরতা ঘটি গি দা হাম তাসু রোজমানা জীবন কি ইস্তেমাল হবে সে বল কচিরি তাসু খাড়ে টাস্ক ম্যানেজার খালাস কি টাস্ক ম্যানেজার সে দপার ইস্তেমাল হো বাজে অকাত কি দা সিচি ও প্রোগ্রাম খালাস করে লাখ তাসো গোরে জল তরাজম দা মাইক্রোটেক মা খালাস কো সহি না ওয়েন বক্স ও বখে ওয়েন বক্স সফটওয়্যার মে খলাস কো জ কচির ওস ও গড়ম ছে দা বান কম দ মিসাল পতাওর বানে দা ওস ন বন্দি কি সে মুশকিল পকে রে সহি স মুশকিল পকে রে ন বন্দি কচির জ দা ও গড়ম বান কম কওলেশম টাস্ক বার খলাস কম টাস্ক বার দ কিবোর্ড ন প কম শর্টকাট কি খলাসি গি কচির তাসো অল্ট কন্ট্রোল ডিলিট বটন মানে ক্লিক কই দিল তে তাসো দিজি ন কওলেশ টাস্ক বার ইয়া টাস্ক ম্যানেজ ও বখে টাস্ক বার ন টাস্ক ম্যানেজার খলাস কই টাস্ক ম্যানেজার মান চেক লাগো কই ইয়াস ইন্তখাব কই টাস্ক ম্যানেজার মুন তখলাসি গি কম প্রোগ্রাম কার না কই না ক্লুজি গি জোতম দা ওয়েন বক্স দি এন্ড আমার প্রোগ্রাম ক্লাস কা এন্ড টাস্ক মানে ক্লিক কা প্রোগ্রাম বসে শি দিজি না বখত খতম শি ওর তাসু আ প্রোগ্রাম খতম শু কানা ওস কচির তাসু দা শর্টকাট কি দা টাস্ক ম্যানেজার গোয়াড়ে চি কিবোর্ড তারিখ না ক্লাস কই দে দ পার শর্টকাট কি ছিয়ে দা ও গোরল তেলি কলি দি কন্ট্রোল শিফট এসকেপ কচির জ কন্ট্রোল শিফট এসকেপ বান ক্লিক টাস্ক ম্যানেজার ক্লাসি গোয়াড়ে দা ক্লাস কি তেমনা নে ক্লাস ওম কচিরে তাসু গোয়াড়ে ছিল কিবোর্ড না দখপল জব বদল কই ওস মুং সারা ইংলিশি রে গোয়াড়ে দা পখতু তা ওয়াড়ে ইয়া ফার্সি তা ইয়া ডি জব ইনস্টল ই তাসু গোয়াড়ে ও জবে না বদল জব তলার সে স চল বউ কই গোরল তে লিখলি অল্ট আও শিফট বউ সে গোরা লেফট অল্ট শিফট মুনিউ এ জব সশবা পখতু শবা বিয়া লেফট অল্ট শিফট বান মুকলে জব সশবা ইংলিশি শবা বিয়া মুকলে ক ফার্সি শবা বিয়া মুকলে ক পখতু শবা বিয়া মুকলে ক ইংলিশি শবা নু জবা দিজিন তাসু বদল ওলাশি বল কচির তাসু গোয়াড়ে হর ইউ প্রোগ্রাম বান কে মসল দা ওর প্রোগ্রাম খালাস কড়ে কেনা ইয়া দা না বন্ধ হোম গোয়াড়ে মোবাইল প্রোগ্রাম খালাস কে নোটপ্যাড খালাস কড়ে গোয়াড়ে দা বান কে অল্ট এফ ফোর ক্লিক কিবোর্ড না সিকে কি বন্দি গি গোয়াড়ে চি কম্পিউটার বান কে শট ডাউন কে দিজ পর হাম দা অল্ট এফ ফোর ইস্তেমাল গোর অল্ট এফ ফোর মা ক্লিক শট ডাউন উইন্ডো মা তখলাস শো গোয়াড়ে কম্পিউটার দ রিস্টার্ট কে শট ডাউন কে স্লিপ কে হাইবারনেট কে জরুরত শুরু রাহিত সম না কম গোয়াড়ে তাসু ডাইরেক্ট কম্পিউটার দ কিবোর্ড না শট ডাউন কে নো অল্ট এফ ফোর বানে বকলে কি শট ডাউন খপলা রাজি এন্টার ক্লিক কি খবর রাখলাস তাসু কম্পিউটার সে কি শট ডাউন কি গি
همدې شکل بل چې دی مونږ سره لیکلی دی کنټرول F5 یا کنټرول R. که چیرې غواړې دغه کومه صفحه چې تا خلاص کړې ده، صحیح ده، دا صفحه وینډو ده، دا ریفرش کوي تازه کوي، بیا هم چیرته کار نه کوي، نو کنټرول F5 دې دپاره شارټ کټ کېږي یا کنټرول R دی. ګور زه کنټرول نیسم F5 کلک کوم، دا وینډو ماته څه کېږي؟ ریفرش کېږي. یا کنټرول R باندې کلک کوم، دواړه یو شی دي، ریفرش کوي ستاسو وینډو. کله کله کار نه کوي نو په دې کلک کوي. یو خدای چې که غواړی چې کمپیوټر همداسې ریفرش کوي، F5 دې دپاره شارټ کټ کېږي. ده ښه، دا F5 ده. بعضې کسان نور څه کار کوي، بعضې یو ځای کې ما خپله ولیده چې یو کسو وینډو لوګو کې نیولې وه او ډي باندې کلک کوله. هلکه څه کوي؟ زه کمپیوټر ریفرش کوم. یا لکه دا کمپیوټر نه ریفرش کوي، دا څه کوي؟ شو هایټ ډیسټاپ. ګوره ډیسټاپ یې ماته هایټ کو، بیا شو کو، بیا هایټ کا، بیا شو کا. نو دا کار کوي. هغې داسې فکر کوله چې دا صفحه خوځېږي را خوځېږي چې دا به کمپیوټر ریفرش کوي. نو کنټرول ډي چې دی مونږ ته کمپیوټر نه ریفرش کوي، هغه څه کوي؟ شو ان هایټ د ډیسټاپ. او که چېرې ته غواړې کمپیوټر ریفرش کوي، F5 دی باندې کلک وکړه. که چېرې غواړې یو وینډو دې خلاص کړې هغه ریفرش کوي، نو کنټرول F5 یا کنټرول R باندې به کلک کوي چې دلته لیکل شوې ده. بل تاسو وګورئ، ما سره یو وړ پروګرام خلاص دی، یو دا بل ریکارډنګ سافټویر دی. نو که چېرې تا ډېر پروګرامونه خلاص کړي او غواړې د یو پروګرام نه بل پروګرام ته لاړ شي، مثلا ما نوټ پاټ هم خلاص کړی دی، دا مې خلاص کړی دی، زه فلن ورډ پروګرام کې یم او غواړم دا ریکارډنګ سافټویر خلاص کړم. دا کوم اوپن سافټویر چې دی، اوپن اپس چې دي، دوی په منځ کې زه نیویګیشن وکړم چې کوم یو پروګرام ماته پکار دی. دپاره ښه شارټ کټ چې دا کنټرول آلټ ټاپ دی. ګوره زه کیبورډ نه کنټرول نیسم، آلټ نیسم، ټاپ کلک کوم، ماته داسې یو صفحه راځي. ماته وایي چې خلاص دی، ریکارډنګ سافټویر خلاص دی، IDM خلاص ہے، کنا ورڈ پروگرام سے تم چینا نوٹ پٹ خلاص کر، نوٹ پٹ گور چاچے کلک کو انٹر بن مکلک ہم آگا پروگرام خلاص ہے کوئی چینا زبیر تزم آگا تا ریکارڈنگ سافٹ ویئر تا یا زما ورڈ خلاص ہوں، ورڈ پروگرام راگے انٹر بن کلک ورڈ پروگرام منتا خلاص ہے، یا انٹر یا موس دو طریق نا کلک بھی ہوگئی. او پمدی شکل کا غواڑی چی یو بل دیر مہم شارکر کی آگا دا دی چی کچھ دی غواڑی ملٹیپل آئیٹمز کاغا فائلی کا فولڈری په ډیسکټاپ اوسي یا په بلز کې اوسي، ډرایو کې اوسي، هغه سلیکټ کړي. ګوره هغه دپاره شارټ کټ کې چې ده کنټرول ایرو کیز او سپیس بار دی. نو تاسو وګورئ، زه راغلم دا مې بند کړو، راغلم مای کمپیوټر ته، مای کمپیوټر کې ډي ډرایو ته راغلم، دلته ما سره ډېر فایلونه دي، صحیح شو، دلته راغلم. که چیرې زه وغواړم مختلف فایلونه ملټیپل آیټمس سلیکټ کړم په دوه طریقو کې، یو خدا دی چې تاسو موز سلیکشن خپله سلیکشن وکړي، کوم ځای نه کوم ځای پورې فایل سلیکټ کوئ، دونه فایل ما سلیکټ کوو. خو که چیرې زه متفاوت فایلونه وغواړم، دا وغواړم، دا وغواړم، دا وغواړم، دا بیا داسې نه شم کولی چې دا ټول داسې سلیکټ کړم، یا کنټرول A باندې کلک کړم ټول سلیکټ شي. بیا څه کوم؟ کنټرول نیسم د کیبورډ نه، مثلا دا فولډر ماته پکار دی، دا ویډیو پکار ده، دا تصویر پکار دی. نو کنټرول چې کله تاسو نیسي ماوس باندې کلک کوئ، نو هغه تاسو ته ملټیپل سلیکشن کوي. خو که چیرې تاسو نه څوک پښتنه وکړي چې د شارټ کټ کې د طریق نه موږ څنګه کولی شو، کنټرول به ونیسئ ایرو کی سیستا سپ کی بورڈ کی دا اپ ایرو کی ڈاؤن ایرو کی رائٹ ایرو کی او لیفٹ ایرو کی دا بدی باندې حرکت وکي او کم فایل چستا سپ کارو پاغه باندې سپیس کلک وکي هغه سلیکټ شي. مثال پتو زدل تایم کنٹرول بنی ولې کم فایل ماته پکار دے ماته دا فایل پکار دے او بل کم یو پکار دے کاغذ ته نه پکار کنٹرول لری کا. ګور ماته اول فایل پکار نه دے کنٹرول نه کلک لری کو اوس دا ته پکار دے او کنٹرول باندې کلک کا بل کم یو پکار دے دتا بل ماته دا فایل ته پکار دے او سپیس باندې بکلک وکي اوس مثال په تور دا ته نه دی پکار بیرته سپیس باندې کلک کی سلیکشن لاغ سکی ختمی بیا لاندې راځم ورته یار دا فایل ته پکار دی سپیس باندې کلک کر راځه بل کوم فایل پکار دار ته پکار دی سپیس کلک کر دا اوس څه کوي دام چې سلیکټ کو رایټ کلک کاپی کوي ډیلیټ کوي موو کوي هر څه چې هغه ستا خپله خوښه ده. نو ملټیپل سلیکشن مونږ په دې شکل باندې کولی شو. په همدې شکل بل مونږ سره چې دی لیکلی دی آلټ انډرلاین لیټر. که چیرې ته غواړې چې یو کمانډ په یو پروګرام کې خلاص کړي، صحیح ده، نو زه غواړم چې مثلا څو کومه نوټ پټ پروګرام خلاصوم، ځکه چې دا ډېر ابتدایي آسان پروګرام دی. دلته زه غواړم مثلا یو کمانډ خلاص کړم، زه غواړم چې مثلا څو کومه ایډیټ مینو خلاص کړم. یو خو چې کله آلټ کلک ماته هغه مینوګانو لاندې کوم کمانډونه چې د انډرلاین کوي راته، اوس که چیرې زه وغواړم هماغه مینو ته لاړ شم، ګوره کوم لاندې چې لاین دی هماغه باندې کلک کوم، ایډیټ مینو ته ځم ای باندې کلک کوم، که چیرې غواړم چې زه ډیټ ان ټایم راوړم ډی باندې کلک کوم، ډیټ ان ټایم ماته راوړي. نو په همدې شکل که چیرې کوم پروګرام کې کوم کمانډونه انډرلاین دي ته غواړې هغه خلاص کړي، نو آلټ دلته ګورې آلټ دی او انډرلاین لیټر چې هغه تاسو ونیسي هماغه کمانډ مونږ ته څه کوي خلاصوي. بل آلټ ټاب دی. آلټ ټاب هم د پخوا غوندې د پروګرامونو په منځ کې سویچ کوي. که چیرې تاسو پښتنو کې چې استاد دی د دې په منځ کې څه شی دی کنټرول آلټ ټاب په مابین کې، هلته صرف تفاوت دونه و چې
هلته به مونږ خپله په اپ باندې کلیک کوله، چې مثلا مونږ کله د دوه پروګرامونو په منځ کې نویګیشن کوله، ډېرو پروګرامونو په منځ کې مونږ کوم پروګرام چې خوښو هماغه باندې به هم کلیک کوله یا به هم انټر کوله. دې ځای کې کلیک او انټر ته ضرورت نشته، چې کوم پروګرام باندې تا خپل سلیکشن راوست هماغه خلاصیږي. اوس زه وړ پروګرام کې یم که نه، دا پروګرام د نوټ پټ میگزمایز کوم. زه اوس غواړم چې پروګرامونه خلاص کړم، دې پروګرام نه لاړ شم بل پروګرام ته. ما اوس راسره نشته دی، څه کوم؟ آل ټاپ باندې کلیک کوم، ګوره ټول پروګرامونه ماته خلاصوي. ریکارډنګ سافټویر ته ځي، آی ایم خلاصې، وړ پروګرام خلاصې، که نوټ پټ خلاصې. زه تم نوټ پټ او وړ پروګرام خلاصوم، چې کله تاسو سلیکشن پرېږدي خپل اټومیټیکلی هغه خلاصېږي. د ده خواله دا دی، یعنی د هغه نم چې دی دا ډېر زیات استعمالېږي، دا آل ټاپ زیات استعمالېږي. بل ګوري دا چې دی، مونږ زیاتره وخت کله چې فایل ایکسپلور حالت کې اوسو دا هلته مونږ استعمالو، دا آپشن شته. سو ګوره صحیح شوه، دا تر دیزي پورې څه کوو؟ ګورې زه چې کله مای کمپیوټر خلاص کړم، راغلم دلته سی ډرایو ته، راغلم دې کې دی ای ته، راغلم ټوټوریلس ته، راغلم دیزي کې ما مثلا په دې باندې کلیک وکړو او په دې کې ما مثلا په دې ویډیوګان باندې کلیک وکړو. اوس که چیرې زه وغواړم چې باک لاړ شم، بیرته شاته لاړ شم، صحیح شو؟ دې دپاره شارټکټ کې مونږ سره چیرې ګورې، که چیرې ځئ وروسته بیرته ګو باک شاته ځئ، نو آلټ به ونیسئ لفټ ایرو کې باندې کلیک وکړه. که چیرې بیرته دې فولډر ته راځي، آلټ رایټ ایرو کې باندې به کلیک وکړي. که چیرې غواړي، دا خو هغه دپاره دی چې مونږ یو فایل کې وړډ فایل کې کار کوو که نه، یا یو پی ډی ایف فایل کې اوسي، نو څه ګوري دغه باندې دواړو باندې کار کوم. دا ما خلاص کړی، که چیرې زه وغواړم باک لاړ شم، آلټ مې ونیو کلیک مې وکړپئ او باک ایرو کې باندې مې کلیک وکړه. ګوره وبخې، لفټ ایرو کې باندې مې کلیک وکړه، شاته ځي. ګوري اکم فولډر چې ما خلاص کړی بیرته ځي پخوا حالت، او که چیرې غواړئ چې نه بیرته مخکې لاړ شئ، آلټ ونیسئ رایټ ایرو کې باندې کلیک وکړئ. ګورئ تاسو مخکې روان دی، متوجه یاستئ که نه؟ مخکې ځئ او شاته ځئ، د دې طریق نه کولی شئ. ډېر مهم شرکت کې ده. بل مونږ سره موو اپ او موو ډاون، البته ون سکرین دی. که چیرې تاسو غواړئ یو سکرین ښکته یا یو سکرین پورته لاړ شئ، نو دې لپاره کبره ځئ، آلټ به ونیسئ، پیچ اپ بټن باندې مکلیک، که چیرې ښکته راځئ آلټ به ونیسئ او پیج ډاون باندې مکلیک کړئ. آسان او عادي شارټکټ کې ده. بل که چیرې تاسو غواړئ چې دا کومو ونډوګانو تاسو خلاصې کړي دوی په منځ کې سایکلینګ وکړي، یعنی یو ځینه بل ته لاړ شي، دې لپاره مونږ سره شارټکټ کې بل چیرې دی، آلټ او اسکیپ. ګوره زه آلټ نیسم، اسکیپ باندې کلیک کوم، دا سکرین لري که بیرته ډبل سکرین لري که خلاص پروګرامونه چې کوم تاسو کوم خلاص کړي دي، نه دې ته ځئ، دې ته ځئ، دا څه کوي؟ دا ته ډایرکټ سکرین خلاصوي. او هغه بل چې آل کنټرول ټاب باندې چې مونږ کلیک کول، هغه به په دې شکل باندې وو، صحیح ده؟ چې کوم سکرین ستا خوښ و هماغه باندې به تا کلیک کول، هغه به خلاصېدله. او که چیرې مونږ ته نه آل ټاب باندې کلیک کوله، ډایرکټ پروګرام خلاصوله. خو اوس که چیرې ته وایي چې نه زه داسې نه غواړم، غواړم چې پروګرامونه ډایرکټ خلاص شي، نه انټر ته ضرورت شته، ماته نه هغه کې ډایرکټ یو پروګرام نه بل پروګرام ته لاړ شي، صحیح شوه؟ دا شارټکټ کې ډېر زیات مهم دی. ګورې آلټ به ونیسئ او د آلټ نه وروسته اسکیپ باندې به کلیک، دا پروګرام دې پکار دی، نه دا دې پکار دی، نه دا دې پکار دی، نه دا دې پکار دی، کوم یې دې پکار دی. ډېر مهم شارټکټ کې ده. بل لیکلی دی آلټ پلس سپیس بار. سپیس بار خو تاسو ته معلومات شته، سپیس بټن ته ویل کیږي. که چیرې تاسو غواړئ کنټیکس مینو د اکټیو ونډو دپاره خلاص کړئ، مثلا دغه ونډو ما خلاص کړی، که چیرې تاسو غواړئ چې کنټیکس مینو د دپاره خلاص کړئ، آلټ سپیس بار ونیسئ او کنټیکس مینو تاسو ته خلاصوي، صحیح شوه؟ دا ګور دا کنټیکس مینو دې ته ویل کیږي، که غواړئ چې مثلا دا کلوز کې مینیمایز کې، دې دپاره کنټیکس مینو دې ته ویل کیږي. بل آلټ ایف اته دی، که چیرې تاسو غواړئ چې کم پاسورډ چې تاسو لیکئ هغه تاسو ته معلوم شي، ریویل شي، هغه وګورئ، نو تاسو بس چلو کوي آلټ ایف ایټ باندې بکلیک کوي. د مثال په طور باندې زه راځم کنټرول پنل ته، کنټرول پنل ته راغلم، کنټرول پنل کې زه غواړم چې خپل د یوزر پاسورډ چینج کړم، یوزر اکاؤنٹ ته راغلم، صحیح شو؟ دلته منیج یس مې انتخاب کو، دلته زه په دې مې کلیک وکړو، دلته زه غواړم چې چینج پاسورډ چینج کړم ورته، صحیح شو؟ اوس ما پاسورډ فیلی پاسورډ مثلا یو نوی پاسورډ ته ورکوم، مثلا یو دوه درې، لاندې بیا راغلم یو دوه درې. که چیرې تاسو غواړئ دا پاسورډ وګورئ، دغه پاسورډ چې دی، دې دپاره شارټکټ کې آلټ ایف ایټ ته، دلته یې مونږ ته نښي کوم ځای کې ښایي. که ستاسو په یاد دي، مونږ چې کله کمپیوټر ته لاګین کیږو، یوزر مونږ نه هغه غواړي پاسورډ غواړي، هغه قضیې کې مونږ ته ښایي. ګوره اوس که داسې ریکارډنګ کې م راوړم، ریکارډنګ کې نه راځي، خو تاسو ته معلومیږي، تاسو چې دلته سکرین کې زما ویډیو ګورئ، ګوره زه راغلم، خپل یوزر مې لاګ آف کو، لاګ آف مې کړ، دلته اوس زه ګوره لیکل کوم پاسورډ، لیکم ما ولیکه زما پاسورډ چیرې دی، مثلا یو دوه درې. د مثال په طور کله چې آلټ ایف ایټ تاسو ونیسئ، نو ګوره تاسو ته ښایي چې ستاسو پاسورډ یو دوه درې دی، او څنګ سره د سترګې نشان هم شته دی، چې هغه سترګه باندې کلیک هم تاسو ته پاسورډ ښایي، او هغه نه بغیر که چیرې تاسو آلټ ایف ایټ باندې کلیک تاسو ته پاسورډ ښایي. نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ خپل پاسورډ ریویل کوي، ګورئ چې ستاسو پاسورډ څه شی دی.
کم پاسورډ چې تاسو ټایپ کوئ چې دا صحیح دی که غلط دی یا بل مشکل لري. بلې لیکلي مونږ سره کنټرول پلس شفټ پلس کلیک د اپس. که چیرې ته غواړې دغه ټاسک بار نه وبخښي یو پروګرام د ټاسک بار نه بل ځینه از اډمنسټریټر خلاص کی څه چل به وکړي کنټرول به ونیسئ شفټ به ونیسئ په هماغه پروګرام به کلیک وکړي. مثلا په دې پروګرام ما کلیک وکړو اوس از اډمنسټریټر خلاصیږي. او دا اډمنسټریټر خواله چیرې چې کله مونږ یو پروګرام از اډمنسټریټر خلاصولی شو د هغه پروګرام د طریق نه هر کار مونږ کولی شو چې کوم آپشن دی د هغه فل آپشن مونږ استعمالولی شو. بلکې چیرې مونږه شفټ او رایټ کلیک او بخښي رایټ کلیک وکړو په یو هغه باندې یو اپس باندې بیا څه چل کوي مونږ ته دغه سافټویر چې دی هغه ونډو خلاصې. ګوره دلته زه غواړم دغه پروګرام نه دی یا رن از اډمنسټریټر کمه یا ای موو کمه یا ای پراپرټیز ته لاړ شم څه چل کوم شفټ نیسم او په دې باندې رایټ کلیک کوم هماغه مینو ماته خلاصې چې تاسو غواړئ دا رن از اډمنسټریټر کوي د پراپرټیز کتل غواړئ دا ډیلیټ کوئ دا بل ځای ته انتقالوئ نو دا هم ډېر زیات مهم آپشن دی. یا مثلا بل ځای کې یو پروګرام دی شفټ چې ونیسئ رایټ کلیک وکړئ وبخې شفټ چې ونیسئ مثلا دې باندې زما شفټ ونیو رایټ کلیک مې وکړو ګوره هغه پراپرټیز راته وړي چې دا تاز غواړي اوپن کې ډیلیټ کې رن از اډمنسټریټر کې چی شي کې په همدې شکل مونږ سره بل چی دی لیکلي دي کنټرول شفټ پلس ایرو کی. که غواړئ چې یو بلاک ټیکسټ دی هغه چې دی ټول تاسو سلیکټ کړئ صحیح شوه کنټرول او شفټ به ونیسئ ایرو کی باندې. ګوره زه دلته یمه کنه که غواړم دا ټول ټیکسټ سلیکټ کړم کنټرول شفټ ایرو کی مې کلیک ګوره دون لیکل دا دون لیکل مې سلیکټ. خو که چیرې زه دا ونه نیسم کنټرول نیسم یو یو حرف شفټ ونیسم یو یو حرف یا په همدې شکل سلیکټ کړئ. که غواړئ دا ټول ټیکسټ بلاک سلیکټ کړئ کنټرول شفټ او ایروکی باندې هغه وکړئ. ګوره که لاندې راځي نور هم سلیکټ کولی شي ګورئ خو مکمل بلاک سلیکټ کړئ یعنی یو کالم یو رای هر څه شي هغه ټول سلیکټ کړئ دلته. او شفټ اف ټین دی که چیرې تاسو غواړئ چې کنټیکس مینو د یو آیټم دپاره خلاص کړئ مثلا دغه آیټم د دې کنټیکس مینو زه خلاصوم شفټ نیسم او اف ټین باندې کلیک کوم هغه مینو ماته څه کوي خلاصوي لکم رایټ کلیک داسې چې مونږ کوو دا مینو که غواړئ خلاص کړئ. بل مونږ سره اف ټین دی اف ټین باندې چې کله که چیرې مونږ کلیک وکړو مونږ ته دا مینوګانې دی دا کوم پروګرام چې تاسو خلاص کړی دا انیبل کوي راته. اوس که چیرې زه اف ټین باندې کلیک کوم زما دا ریکارډنګ نه دی دا بندیږي نو په دې خاطر زه اف ټین باندې کلیک نه کوم سټاپ کیږي زما ریکارډنګ ځکه د دې شارټ کټ کې چې دا اف ټین دی که چیرې غواړم دا ریکارډنګ سټاپ کوم نو بیا اف ټین کلیک کوم که چیرې غواړم چې پاسې کوم نو اف نائن دی د پر شارټ کټ کې دا. بل شفټ ایرو کې ده که غواړې چې څو دانې آیټم تاسو سلیکټ کړئ مخکې مونږ په دې خبرې وکړو څو دانې آیټم تاسو غواړئ سلیکټ کړئ نو دې لپاره به څه چل کوئ شفټ ایرو کې باندې به کلیک وکړئ. ګوره دلته سره راغلی نو شفټ مې نیولی دا آیټم سلیکټ کوم دام سلیکټ کوم دام سلیکټ کوم نو ملټیپل آیټم سلیکشن لپاره شفټ اف ټین باندې مونږ کلیک کوو وبخې ایرو کې باندې شفټ او ایرو کې. بل که چیرې تاسو غواړئ اوپن اپ اے نمبر پوزیشن فرام د ټاسک بار دلته ګوره مونږ سره ټاسک بار کې ډېر سافټویر دی که چیرې یو پروګرام غواړئ د نمبر په اساس باندې ځینې ته خلاص کړئ صحیح ده نو ونډو بټن باندې کلیک وکړه او نمبر کلیک که چیرې دی یو کلیک صفر کلیک مثلا اول راوړي که چیرې یو کلیک دوم راوړي همداسې دریم د کلیک څلورم راوړي همداسې نور. زه مثلا غواړم دغه اوټلوک پروګرام خلاص کړم صحیح ده نو د دې نمبر یو دی ما سره نو څه چل کوم زه ونډو کې مې ونیول او یو باندې مې کلیک کړو هماغه اوټلوک پروګرام ماته څه کوي خلاصوي دا تاسو ګورئ اوټلوک پروګرام خلاص کړو. که چیرې زه غواړم وین باکس خلاص کړم د دې نمبر درې دی نو وینډو بټن ټو باندې به کلیک کړئ ځکه صفر یو دپاره دی دا ګوره دی راته خلاص کړو. په همدې شکل مونږ بل مونږ سره دی وینډو کې پلس ټي که چیرې غواړئ د پروګرامونو په منځ کې سایکلنګ وکړي لاړ شي یو ځینې بل ځای ته یو پروګرام بل پروګرام ته وینډو بټن ټي باندې کلیک کوه ګوره اوټلو خلاص ہے وین باکس خلاص ہے داخلہ سے کا داخلہ سے کا داخلہ سے کم پروگرام تھا تب کار دے نو سائیکلنگ دوپہر ہم سے کہو دا کار کہو یعنی دا شارٹ کٹ کی استعمال ہو او کچھ غوال دا نمبر پاس اس پن سافٹ ویئر خلاص کی ونڈو بٹن او دا غن روس سبا نمبر بن کلک کی. بل کچیر غواړی ډیسکټاپ شو کې هایټ کې مخ کې ماته استولې وینډو بٹن ڈی باندې کلک کې ډیسکټاپ شو کوي بیا ڈی باندې کلک کې ډیسکټاپ هایټ کوي مونږ ته. بل وینډو بٹن ایم دې کچیر غواړی دا کوم پروګرامونه چې تاسو سره هغه دي میگزمایز دي دا ټول غواړي مینیمایز کړي وینډو بټن ونیسه ایم باندې کلیک ټول مینیمایز کړي ټاسک بار ته صحیح ده که چیرې تاسو غواړئ کوم پروګرامونه تاسو خلاص کړي اوسي صحیح ده ټول مینیمایز کړي ټاسک یعنی میگزمایز دي مینیمایز کوي ټاسک بار ته نو څه چل به کوي وینډو بټن ایم باندې به کلیک کړي. او که چیرې غواړئ ټول بیرته میگزمایز کړي وینډو بټن شفټ ایم باندې کلیک کړي بیرته څه کیږي میگزمایز کیږي یو یې مینیمایز کوي یو یې میگزمایز کوي دته. او که چیرې تاسو وینډو بټن
او هوم ويندو بٹن سره هوم بٹن باندې کلیک وکړو میگزمایز اور مینیمایز اور میگزمایز آل بٹ د ایکټیو ډیسکټاپ ویندو ګوره مس چلو کو ویندو بٹن مې ونیولا او هوم بٹن باندې مې کلیک وکړو. هوم بٹن زما کی چون لیپ ټاپ دلته نشته که چیرې زده باندې زه کلیک وکړم نو ټول پروګرامونه څه دي یا مینیمایز کوي یا میگزمایز کوي. فقط دغه کومه ویندو کې چې زه کار کوم دې سر کار نه لري دا په خپل حالت کې پاتې کیږي. ګورې دا مې خلاص کړی دی خو زه دلته کار کوم. که چیرې زه ونډو بٹن هوم بٹن باندې کلیک وکړم صحیح شو خپل کیبورډ کې هوم بٹن مې پیدا کړه ونډو بٹن او هوم باندې مې کلیک کړه. ګورې ټول هغه څه کوي ټول دا سافټویر چې ما کوم خلاص کړی دی یا هغه مینیمایز کوي یا میگزمایز کوي خو اکټیو ونډو سره کار نه لري. دا زما دا هوم بٹن چې دا اصلا زما لیپټاپ دې کې صحیح کار نه کوي. تاسو خپل کیبورډ کې کار وکړئ دې باندې. بل هغه نه وروسته ونډو بٹن ایس دی یا کیو که چیرې غواړئ دغه سرچ ونډو نه دا خلاص کړي ونډو بٹن ایس باندې کلیک کړه سرچ ونډو ماته خلاصوي صحیح شوه. او که چیرې کیو باندې کلیک کړي هم دا کار کوي. بل که چیرې ته غواړې چې ډیټ ان ټایم ټاسک بار کې دا خلاص کړي دې لپاره ونډو بٹن آلټ او ډی ده ونډو بٹن آلټ ڈی باندې ما کلیک وکړو څه کوي ماته دا ګوره ډیټ ان ټایم خلاصوي وبخي ونډو بٹن ڈی اے ډیټ ان ټایم ونډو یې ماته خلاصه کړه. او که چیرې ونډو بٹن ټاب باندې کلیک وکړئ تاسو څه کار کوي تاسو ته ټاسک ویو خلاصوي ماته ټاسک ویو پاس تاسو باندې تاسو کولی شئ چې یو مشخص پروګرام یا یو بخش ته لاړ شئ. تاسو ونډو بٹن ټاب باندې کلیک وکړئ دا ځای خلاصوي دا ځای خلاصوي دا ځای خلاصوي کوم ځای خلاصوي زه دا خلاصوم په هماغه کلیک لکه تاسو ته ما خلاصېږي. یعنی تاسو ته ټول ټاسکونه چې تاسو خلاص کړي هغه تاسو ته ښیي. تاسو ګورئ ماته ښیي چې کوم بخش ته غواړئ لاندې راځي ښکته پورته نور بخشونه خلاصوي صحیح ده. نو هغه آل ټاپ چې هغه داسې چې یو پروګرامونو په منځ کې بغه کوله دا ټول ټاسکونه چې تا خلاص کړي یا تاسو ته ضرورت دی هغه تاسو دې نه کولی شي یا مخکې ترسره کړي کوم ټاسکونه صحیح شوه. نو زه تم چې دا راته کلیک کړم هغه راته خلاصوي. بل یو دغه مهمو شرکتونو څخه دا ده که چېرې تاسو غواړئ ورچوئل ډیسکټاپ جوړ کړئ. ګورئ زه دا ټولې صفحې بندوم دا مې بند کړه دا مې بند کړه صحیح شوه دا مې بند کړه او همدارنګه دا مې مینیمایز کړه صحیح شوه. اوس که چیرې زه غواړم چې یو خو ما سره دغه ډیسکټاپ دی چې زه پکې کار کوم یو بل که چیرې ورچوئل ډیسکټاپ تاسو جوړول غواړئ یو بل ډیسکټاپ تاسو ته پکار دی چې همدغسې یو بل ډیسکټاپ تاسو ته جوړ شي ورچوئل چې په حقیقت کې وجود نه لري صحیح شوه. نو تاسو هغه کې جدا یو بل پروګرام خلاص کړئ هلته جدا کار وکړئ. لکه بعضې کسان تاسو ګورئ خپل کمپیوټر سره یو بل سکرین هم لګولی دې سکرین خپل د کمپیوټر په سکرین کې هم کار کوي خو په بل سکرین کې هم کار کوي. په داسې حالاتو کې که چیرې موږ سره یو سکرین زه غواړم چې یو بل ډیسکټاپ ځانته جوړ کړم چې په هغه کې نور فایلونه کار وکړم نور پروګرامونه خلاص کړم یو فایل جوړ کړم بیا هغه وروسته وغواړم چې دا فایل چیرته سیو کړم نو دې دپاره موږ کولی شو چې ورچوئل ډیسکټاپ جوړ کړو صحیح شوه. ورچوئل ډیسکټاپ شکل کې چیرې ونډو بٹن کنټرول ڈی باندې به تاسو کلیک کړئ. اوس وګورئ ما سره دا ډیسکټاپ خلاص زه غواړم بل ډیسکټاپ جوړ کړم ونډ کنټرول ونډو بٹن کنټرول ڈی باندې کلیک کړئ. دا ګورئ ما ته بل ورچوئل ډیسکټاپ جوړ شو هغه فایل عمل ته پروت دی خو دلته ما سره یو بل ډیسکټاپ جوړ شو دې کې زه کولی شم مختلف پروګرامونه خلاص کړم. مثلا راغلم ایکسل ته ایکسل مې خلاص کړو تاسو وګورئ لکه هغه ستاسو ډیسکټاپ باندې کار کوي اے دې کې راغلم مثلا جدول مې جوړ کړو د مثال په تور باندې امپلائی آی ڈی امپلائی ڈاٹ نیم میں ارتو لکھو پندی شکل پوسٹ میں ارتو لکھو پندی شکل سیلری میں ارتو لکھلا مثال بطور کرنا تھا اس طرح کار کو میں اور پندی شکل مثلا راغ ہم دلتا میں یا جسی لکل سنا سو کلو صحیح شوا دا فائل زو غوارم سیف کما صحیح شوا راغ ہم فائل تا سیف بانے میں کلے گو کو نو تاسو کولا شئی چی سو دانی دا خو یو دانا رئی سو سو دانی ورچوال ڈسٹاوی تاسو جوڑ کی گور فائل ترازم دا زو سیف کولا مشما صحیح ده. که چیرې تاسو غواړئ چې بیرته یا دا ورچوئل ډیسکټاپ کلوز کړئ یا او غواړئ چې مثلا بیرته هغه بل ورچوئل ډیسکټاپ جوړ کړئ بیا کنټرول اف ان 8 باندې کلیک کړئ. که غواړئ دا ورچوئل ډیسکټاپ بند کړئ یا پخوانی ورچوئل ډیسکټاپ ته لاړ شئ بیا څه چلو کړئ کنټرول ونډو کې ایروکی ونډو بٹن ایروکی باندې به کلیک کړئ. ګوره دا پخوانی ورچوئل زموږ اصلي ډیسکټاپ دی او دا اوسنی ورچوئل ډیسکټاپ دی. که بل جوړوئ کنټرول ونډو بٹن کنټرول ڈی باندې کلیک بل ډیسکټاپ راته جوړ کړئ. ګورې اوس تاسو کولی شئ سایکلینګ لپاره همدا ونډو بٹن کنټرول ایروکی نه استفاده وکړئ. ګورې پخوانی ته ځئ لفټ باندې کلیک وکړئ که نوي ته ځئ رایټ کلیک رایټ باندې کلیک وکړئ رایټ ایروکی لفټ ایروکی صحیح شوه. او که غواړئ دا ختم کړئ دا ورچوئل ډیسکټاپ ختموم ونډو بٹن ایل کنټرول او اف 4 باندې به کلیک کړئ دا بند کو دا بندول غواړئ دا فایل خو زول بندوم دا مې ختم کو صحیح شو سیف مې نه کو که دا بندوي ونډو بٹن کنټرول اف 4 باندې کلیک کړئ دا بند شو. ګوره ما سره هغه خپل ورچوئل ډیسکټاپ پاتې شو. دا ډیر زیات مهم شرط کیده
پم دې شکل باندې دا هم تاسو ویل چې د ایرو کی په واسطه باندې تاسو کولای شئ ورچوال ډیسکټاپ په منځ کې سایکلنګ وکړئ، سوئچ وکړئ، یو ډیسکټاپ نه بل ډیسکټاپ ته لاړ شئ. بل کنټرول پی کچېرې غواړئ تاسو دغه کمپیوټر، ستاسو دا کمپیوټر د پروجیکټور سره مسل کړی، د پروجیکټور کې تصویر نه ښیي. که غواړئ ایچ ډی ایم آی کیبل په واسطه باندې یا د وی جی کیبل په واسطه باندې هر څه شي، نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا کمپیوټر پروجیکټور سره وصل شي، صحیح شوه، دې دپاره موږ سره شرط کړي چې د ونډو بټن او پی باندې بکلکی. ونډو بټن پی باندې چې کلک موږ ګورې دلته اوس فلن زما پی سي سکرین دی، صرف ما ته ښیي په پروجیکټور کې نه ښیي. تر څو چې تاسو ډوپلیکیټ نه یې اغستئ، هلته تاسو ته په پروجیکټور کې ستاسو د کمپیوټر سکرین نورو خلکو ته نه معلومیږي. نو چې ډوپلیکیټ هم واغستو تاسو ته هم ښیي او هلته خلکو ته معلومیږي، صحیح ده؟ که چیرې ډوپلیکیټ واخست تاسو ته معلومیږي او خلکو ته معلومیږي. او که چیرې ته وایي چې نه ما ته دې نه معلومیږي، صرف خلکو ته دې معلومیږي، بیا سیکنډ سکرین اونلی اخلو ورته مونږ، خو زیاتره چې استعمالیږي ډوپلیکیټ استعمالیږي، صحیح شوه. نو که چیرې تاسو غواړئ دغه ونډو خلاصه کړئ، د دې دپاره ونډو بټن پی شارټ کټ کړئ. د دې په واسطه باندې کولی شئ تاسو د پروجیکټور سره پروجیکټور سیټنګ خلاص کړئ، تر څو ستاسو د کمپیوټر سکرین په پروجیکټور کې تاسو تلته وښیي. بل موږ سره ونډو بټن اے ده، که چیرې تاسو غواړئ اکشن سینټر خلاص کړئ، صحیح شوه، نو ونډو بټن اے باندې بکلی کې تاسو ته اکشن سینټر خلاصې، دې ته اکشن سینټر ویل شي. دا دې ځینې موږ خلاصولی شوی دا سو ګورئ کوم نوټیفیکیشن تاسو ته په کمپیوټر کې راغلی اوسي، تاسو ګورئ دلته ماته نوټیفیکیشن چې راکړی دی. په همدې شکل تاسو غواړئ بلوتوث آن کوي یا لوکیشن هم آف کوي، صحیح ده؟ نو دا کارونه تاسو دې ځینې کولی شئ. او بل دې موږ سره ونډو بټن آی، که چیرې تاسو غواړئ دغه سیټنګ خلاص کړئ، دا سیټنګ اپ سیټنګ دا شین خلاص کی، نو ونډو بټن آی باندې کلیک وکړئ، تاسو سکیږي هغه د اپ سیټنګ خلاصیږي. که غواړئ تاسو مثلا سیستم انفارمیشن واخلئ، پرسنلایزیشن کې ګوتې وحیدا شین په اړه کې مونږ خبرې کړې وي. په همدې شکل مونږ سره آخري شارټ کټ کې بل چې دا په نوم بیک سپیس یادیږي. زه چې کله راشم مای کمپیوټر ته، دې خو ته راشم مثلا یو پروګرام ته، دې کې یو فولډر ته راشم، که غواړم بیرته بک لاړ شم، شاته لاړ شم، بیک سپیس کلیک کوم، بیرته څه کیږي؟ شاته ځي، پخوانی ونډو ته ځي. نو دا موږ سره د ډیسکټاپ شارټ کټ کې ګورئ. تاسو به شارټ کټ کې ډېری ویلي، خو دا څومره مهم شارټ کټ کې یعنی زه مطمئن یم او باور لرم چې دا ورچوال ډیسکټاپ شارټ کټ کې به تاسو عمر کې نه لیدلی. ورچوال ډیسکټاپ ډېر یو مهم شارټ کټ کې ده چې زیات تاسو پریکټیکل لایف کې استعمال. نو دا وي هغه مهم دی ډیسکټاپ شارټ کټ کې، شارټ کټ کې خو ډېر زیات دي، خو دا هغه مهم شارټ کټ کې وي. نو بیا هم کچېری تاسو سره کوم سوالی، کوم مشکل لري، کوم نظر لري، د همدې ویډیو لاندې په کمنټس کې ما سره خپل نظر شریک کړئ. او کچېری ویډیو مو خوښ شي وي، ویډیو ته لایک ورکړئ، او که چینل هم زما نه سبسکرایب کړئ، زما چینل سبسکرایب کړئ، ترڅو تاسو ته پاینده کې چې کوم نوې ویډیوګانې زه اپلوډ کوم نوټیفیکیشن درشي.